تاسو څه شي واخستلو؟ تاسو ما اوس کپونه واخستلو، ډېر مزدار دي، یو ارزان هم دي که بازار نه ارزان هم دي که نه، او ښه مزدار کوم دي که نه، کپونه هم ښه مزدار کپونه دي. دیکې دغه دا نیم لیټر دا 700 روپۍ کې ده، ټیک بازار نه میکسیمم 300-500 روپۍ ریټ کم دمو والا پکوم جی. صحیح، دا تاسو څه ریټ کې ورکوئ دغه ترمسونه؟ دا مختلف ریټونه دي، 1200، 950، 1300 روپۍ، 1500 روپۍ مو ریټ مناسب یا خې. او بل دا خبره ده که چا کوم شی ضرورت نه وي لی ورته ګران محسوس شي، نو هېڅ خبره نه ده، پیکنګ دې مه خرابوئ، مو شی واپس څنګه خلو چینج شو جی. دغه یو ده 950 روپۍ کې میلاو شي، دیکې دغه یو ده 1200 روپۍ ده. سلامونه مینوالو رپتار ټی وی سره، زمستا سرور ستا سملګری سجید خان. قدرمنو کتونکو، نن ګل هولسل ایجنسی ته راغلی یو کوهاټ کوتل پلازې کې، دزې کې به تاسو ته هر یو شی ښه په هولسل ریټ باندې میلاویږي او ښه ارزان قیمت سره به تاسو ته میلاویږي. نو تاسو موږ سره دغه پروګرام تر اخره پورې وګورئ. تاسو د پیدې دپاره دا پروګرام د هغه کسانو دپاره ده چې کوم هولسل والا سامان دکان دپاره خلی، کور دپاره خلی. نو تاسو ته به مو مکمل هر یو شی ښیو ښه په هولسل ریټ باندې، ښه ارزان قیمت سره، او د دې دکان والا اونر سره به هم خبرې کوو. نو تاسو چرته هم مزه تاسو ته ښیو دغه سامان. کیمرامین صاحب دا هم ورته وښیا دغه ترمسونه، دا تاسو ته به ښه په ارزان قیمت سره میلاویږي. د ځې دکان والا اونر سره به هم خبرې اترې کوو، ریټونو تپسونه به کوو ورنه. نو تاسو چرته هم مزه موږ سره اوسئ، او دا تاسو کیمرامین صاحب دا هم ورته وښیه چې دا وګوري او د ځې والا ویزیټ وکړي زمونږ کتونکي. د ځې کې به تاسو ته پلاستیک والا سامان هم میلاویږي، شیشې والا به هم میلاویږي. کیمرامین صاحب دغه شیشې والا ګلاسونه او دغه کپونه دا هم ورته وښیه. کیمرامین صاحب اوس کې مخې ته راشه، لغونتې دا هم ورته وښیه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مشره څنګه ښی؟ خیر دی، ټیک ټاک، الله فضل ده. تاسو څه شی واخیستلو؟ تاسو اوس کپونه واخیستلو، ډېر مزدار دي، یو ارزان هم دي که بازار نه ارزان هم دي که نه، او ښه مزدار کوم دي که نه، کپونه هم ښه مزدار کپونه دي، او ټول زمان کوم دي که نه، سامان دا ارزان ملاویږي، بازار نه ارزان ملاویږي. بازار نه به انشاءالله آسان ملاویږي، آسان ملاویږي، لکه هولسل ریټ ملاویږي. نو بیا زمونږ کتونکو ته تاسو څه پیغام ورکوئ چې دز ترشی او دز کې خپ ارزان کې مت سره ملاویږي؟ پیغام دغه خلکو ته ورکوم چې وای دراشی دلته یو بازار کې کوم دي کنه، هغه کم از کم 100-150 روپۍ کوم دي کنه، ارزان ملاویږي دزا کې. او بازار کې خالي هغه کوم دي کنه، لکه دزا کې 400 کې دا الته 550 روپۍ کې ملاویږي، 150 روپۍ ارزان ملاویږي. زه خلکو کړه دا ویم چې بھائی تاسو دلته راشئ، خمازدار هولسل دکان ده، د ځنه ارزان مال والی. صحیح شو، مهرباني. روزه هم دی که نه، روزه د پاره دیو ارزان مال ورکوي لګیا. صحیح شو، مهرباني. قدرمنو کتونکو، اوس کې مونږ راغللو دغه دکان والا اونر سره به هم خبرې کوو چې مونږ ته تاسو ته دغه ریټونه وښیي. دا مکمل هر څه به تاسو ته ښه په ارزان قیمت سره میلاویږي، بازار نه به انشاءالله ښه ریټ کې تاسو ته میلاویږي. نو داسې کې دکان والا اونر سره به هم خبرې اترې کوو. رحمان بھائی څنګه ښی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. الله احسان د خیر خیرت جی. رحمان بھائی، تاسو سره دکان کې کوم کوم شی ملاویږي د کور ضرورت والا؟ نو هغه زمونږ کتونکو سره هم شریک کړئ. پہلا خو زه مننه تاسو ستاسو ډېر دځې ویزیټ وکړو مو پرې راغلی، ډېره مننه، ډېره شکریا جی. او بل شکر الحمدلله مو سره د کور هر یو ضرورت ایټم شته ده، او بازار نه ریټ ډېر مناسب مو یخې ده، په کول سیل کې ورکوو که پرچون ورکوو که نه، بازار نه مو ریټ مناسب یخې. او بل دا خبره ده که چا کوم شی ضرورت نه وي لی ورته ګران محسوس شي، نو هېڅ خبره نه ده، پیکنګ دې مه خرابوئ، مو شی واپس څنګه خلو چینج کوم جی. صحیح، دا تاسو څه ریټ کې ورکوئ دغه ترمسونه؟ مختلف ریټونه دي، 1200، 950، 1300 روپۍ، 1500 روپۍ، بازار نه میکسیمم 300-500 روپۍ ریټ کم دمو والا پرچونه، دا 1300 روپۍ دو لیټر ده. او دغه نور دا وړه چې کوم دي؟ دیکې دغه دا نیم لیټر ده، 700 روپۍ کې ده، ټیک شو جی. دغه یو ده 950 روپۍ کې میلاو شي، دیکې دغه یو ده 1200 روپۍ ده، ټیک شو. دغه یو ده 1300 روپۍ کې میلاو شي. موږ سره مختلف دي، هر یو تقریبا موږ کوشش ده څه څومره کم ریټ وي او لګو، کم پرافیټ وکړو،
او شکر الحمدلله الله ډیر لوی احسان دا غاک مون ډیر مطمئن دا او دا تاسو سره ریټ کې ورکوي دا 450 کې چې دا نی ورکو جی عمره کپ نه ول دی خا کپ نه دا کمی کپ نه ول عمره کپ نه دا جی ها رحمان بھائی تاسو زمونږ کتون کو سره د خپل د کانټیکټ نمبر د واتس اپ یا موبایل نمبر هغه هم تاسو ور سره شریک کی چې تاسو سره به رابطہ کوي مولا واتس اپ نمبر دا 03129615689 دای مو والا واتس اپ نمبر دا گول ہول سیل ایجنسی او بل مسرا دا یوزلی بیا ورته 03129615689 صحیح شمیره بنی او بل مسرا جی دا غی ایجنسی دا کراچی کون شو زمزم کون شو کیمرہ بین سب لگون دے رنج تو ایجنسی دا جی نو خی کوالٹی والا دا چ مسرا ار یو شی جی کوم شی تا خوخ نی وی ریٹ زیو تو لگی واپسی دا صحیح مو دا شی نہ کو چا بر شی ویر کو چٹی شی کنا یو مسرا دا زمزم دا او یو سرا کراچی دا جی صحیح دا مسر ایجنسی دا بازار نه کم ریټ دا او دا س ریټ کی ویدا مکمل دا مکمل دا به 280 روپے کی دا بازار کې 40-50 روپے دا نه خرسي کی مو 280 کی دا غا درجن ور کو 12 دانی وی دا لکه یو کس یو دنا یو ډبه وڑی نو هغه بیا تاسو به 280 کی انګ ور کو کا سو کی وادا نه وڑی 30 روپے دا نه ور کو به 30 روپے دا بازار کې 40-50 روپے دا نه خرسي قدرمنو کتن کو تاسو د دکان والا اونر خبره هم واوریدلې مو به کوشش کوو چې کاګاک مو ته ملاو شي اغه سره به هم خبرې اترې کوو او تاسو د یو گا کول خبره هم واوریدلې نو کوشش وکړو چې تاسو سره مو هر یو شی د دې دکان والا په دې ویډیو کې شریک کو در سره کیمرامن سیب اغه دې دکان والا کارت دغه دې تاسو کته شی دغه مکمل هر څه زمونږه کیمرامن تاسو ته وخی دا د کور ضرورت ولا سامان دی رحمان بھائی دغه ریټ کی دی دغه سامان دا مختلف پرایس کی دی جی ها مختلف سیم پرایس مو سره نشته دا مو سره هول سیل با غ ولا سیل ولا نه دا کنه هول سیل دا مختلف پرایس دا بازار نه ډیر خر ریټ دی جی یار یوشي ولا رحمان بھائی تاسو خپل ایڈریس هم ور سره لغون دی شریک کی کارت نه ډیر کړو کنه خیر تاسو مرته وای مو ولا جی غا زور جیل لا پرانا جیل روډ کوټ شهر کوتل شاپینګ ارکیډ بلاک نمبر 2 دکان نمبر 16-17 صحیح مهرباني قدرمنو تاسو دغه وګورئ تاسو ته به ان شاء الله ډیر په ارزان قیمت سره ملويږي دغه سامان او دغه پلاستیک ولا سامان دی دغه کیمرامن سیب دا هم ورته وخیا دزګي کولر هم پرته دی او دغه پلاستیک ولا سامان دی دا به هم تاسو ته ان شاء الله ډیر په خپ پرایس کې ملويږي نو تاسو د دې دکان ولا ویزټ کوئ شئ دا کوتل پلازا کې بلاک نمبر 2 کې دا او 16-17 نمبر دغه دکان دی تاسو د دې دکان ولا ویزټ هم کوئ شئ او ډیر په ارزان قیمت سره به ان شاء الله تاسو ته هر یو شی ملويږي او تاسو کیمرامن سیب دا سامان هم ورته وخیا رحمان بھائی دغه جیکون والا سیٹ پسومره من دی دا جی مو میکسیمم تقریبا 6-650 روپے کې خرڅو دا هاٹ اینڈ کول جگ دی گرمی او بور کې واچي گرمی وی او یخي او بو واچي یخي وی جی ها کیمرامن سے دا مکمل هر څورته وخه چې زمونږه کتون کې دغه وګوري رحمان بھائی دغه سرپرایز کې دي د مشمانو کپونه دي 150 روپے په کټ د چي دني دي د مشمانو ولدي مشمانو ولا کپ ته جي ها ټيفن وګوره مشمانو لاندې ټيفن رحمان بھائی دغه سر ریټ کې دي 10 دا ټيفن 100 روپے کې ده جی بچکانا ټيفن دا 100 روپے کې ها 100 روپے ها جی صحیح رحمان بھائی دغه صابن د پاره استعمالیږي او جی دا صابن د نه دا 40 روپے کې دا سنگل 40 روپے دا صحیح رحمان بھائی تاسو دکان والا ریټ خو ډیر زبردست ریټ تا او گاګ سے حساب د گاګ رزي شکر الحمدلله مو څ خپل کسٹمر دا مونږه مطمئن دا بلې غړې نه سی او بل مو سره مزي خبره دا کور کې شیخ واخ نه وی څه مسله وی نو شی واپس دا چینج کوو مو سره دا مزي خبره دا صحیح شو مهرباني قدرمنو کتون کو تاسو هر څه ولیدلو په خپل سترګو باندې او تاسو ته زمونږه کیمرامن سیب ووم خیالو دا هر یو شی تاسو ته به ان شاء الله ډیر په ارزان قیمت سره دغه سامان ملويږي تاسو د دې دکان ولا ویزټ هم کوئ شئ
دا کوتل پلازا بلاک نمبر 2 16 17 نمبر دکان دے او تاسو سره به دی کانٹیکٹ نمبر هم په سکرین ماتی کتے شي تاسو په دی نمبر باندې رابطہ هم ور سره کوي شي دکان ولاون ور سره نو امید لرو چې دغه ویډیو به تاسو خوښه شي وي کدا ویډیو مو خوښه شي وي زمونږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړي او دا پیج هم پالو کړي او دا ویډیو در سره مخ کې هم شیر کړي چې نورو کسانو ته هم ورسیږي او د دې دکان ولا وزټ وکړي تاسو ته ان شاء الله هر یو شی په ارزان قیمت سره ملويږي د نورو ویډیو پر موږ ترا کې اجازه دلوي الله پامان